الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا سوالات وجوابات دا مبارك نشست شروكو وسمرة الله سبحانه وتعالى توفيق را کړو او سمرة وخو نو دمرة جوابونه با ورکو دا هغه مسلو چې د کوم مبارکي تپوش او سوالونه د ملګرو د طرف نه ډېر زیاتی او داغي یو څو وجې دي. یو وجه هغه د علماو قلت او د علماء کرامو کمه. کڅوک دا وی چې علما خو ډیر زیات دي او پلاني ځکه دی او پلاني ځکه، نو هر هغه انسان چې پټکې په سره یا هر هغه انسان چې په سر باندې رومال چي نو دا عالم نه، او هر هغه انسان چې دعوه د علم کوي نو لازم نه چې دی په خپل دعوه کې رښتینی. نو علماونه مراد هغه علما دي چې الله ول علم ورکړي د قران او د حدیث او پوهه، یعنی دي خو د مدرسونه د جامعونه د یونیورسيټیانو نه هر کال په لکاو طالبان او طالبات فارغه کی به په دې ټولو کې یو څو دي چې الله سبحانه وتعالی دا غوینه د دین کار اخلي او هغه خلک مخې ته لاړ شي. دوی موجه د ډیرو تپوسونو هغه کم علمي ده زمونږ په خلکو کې. ډیر تپوسونه د مسلو مبارکې د واضح دي چې هغه څوک چې اثر علم ډیر نه، نو د علم کمه ده په منځ کې، د علماو کمه او د علم کمه. او بل وجه د ډیرو تپوسونو هغه الحمدلله زموږ د خلکو د دین سره محبت ته، او د چا چې د دین سره محبت ډیری نو د تپوسونه هم ډیر کوي. او د کم سړي چې د دین سره مینه محبت نه نو هغه دې ته نه ګوري چې ما دا کار څنګه وکړو څنګه مې ونه کړو. او که معلومه ورته نه وي نو دین مسله ده مړه پرېږدوی. خو د کم سړي چې د دین سره محبت وي هغه سړی د دین په باره کې تپوسونه ډېر کوي. اگر که نورې وجې مشتي خو د دریو باندې به اکتفا وکړو چې یو خو د علماو کمی دی، دویم د علم کمی دی، او دریم زموږ د خلکو د دین سره الحمدلله محبت دی چې هغوی تپوسونه ډېر زیات کوي. دومره تپوسونه که زه تاسو ته ووایم تاسو به حیران شئ او نه به یې منئ. که هر قسمه وسیله ده چې په هغې باندې ما سره رابطه کېږي په هغې دومره تپوسونه چې تپوس یې ما کوه. اکثر ملګري ما سوال کړی او د هغې جواب رانغی. ما سوال کړی موږ ورته وویل ستا سوال په لینډ کې دی او په نمبر کې دی، چې کله نمبر راغی بیا یې اوره د سوالاتو جواباتو په نشست کې که راغلی ولته. نو الله سبحانه وتعالی زمونږ په دې امت کې حق پرست علما ډېر کړي، او کم چې دي الله سبحانه وتعالی د هغوی حفاظت وکړي، او الله سبحانه وتعالی زمونږ نه د کم علمي دی الله ختمه کړي، او الله دې موږ ټولو ته الله علم نافع را نصیب کړي. اولنی سوال په دې مبارک نشست کې هغه دا دی چې د اس غوښه حلاله ده او که نه؟ الجواب بالله التوفيق. اکثر علماء د دغوی قول دی چې د اس غوښه ده حلاله ده، او دا که صرف د علماو خبره وي چې به علما یې وایي بیا نه منلی کېده. قول مجرد دلیل نه دا نه منلی کېږي. عالم وي خو څه دلیل خو به ورسره وي که نه، که هسې وي هسې وي بیا یې ځان سره کېږي، هسې خبرې یې د ځان سره کېږي.
اکثر علماء دا قول دا غسر په دې باندې صحیح دلایل دي لکه اولنې دلیل د جابر ابن عبد الله رضی الله عنهما حدیث ته او دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې نهى النبي صلی الله علیه وسلم یوم خیبر عن لحوم الحمر الاهلیه د خیبر په ورځ په کوم ورځ چې د خیبر هغه جنگ شو هغه ورځ رسول صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې کورنی خره دا حرام دي یعنی دغه وخت پورې دا خره سو دا حلال نو کورنی خره دا کوم چې مونږ یې نو په لقو کې کنه دا کورنی دا حرام دي او بل دا چې ورخص فی الخیل او رسول صلی الله علیه وسلم اجازه ورکو چې تاسو د اس غوخه خوړې شي دا واضح دلیل چې پیغمبر اجازه ورکي خدای شی حلال لکه حرام خو اجازه نه ورکي دویم دلیل له د اسماء بنت ابي بکر رضی الله عنهما هغه چې نحرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فرسا فاكلناه د رسول الله په زمانه کې موږ اصل الکړو به مو خورو او د روایتو په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دریم د جابر رضی الله عنه روایت بل چې امام دارقطنی امام بیهقی راوړی وجي سافرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من د رسول الله سره سفر کړو وکنا ناكل لحم الخيل او د سفر په دوران کې موږ د اس غوخه خوړه اوس که څوک دوی چې زما طبيعت نه مني د ستر طبيعت خبره ول طبيعت نه منلو د لاسه موږ یو شی حرام کوله خو نشو هغه حلالي د شدیر شینه د زمون طبيعت نه مني خدای هغه خلکو طبيعت مني چې چا په علاقه کې دغه یو غوي خوري لکه زمون د خلک خادمي چوته وي ضب او ته پاربي کی وي د زمون خلک نه خوري وجه د زمونږ علاقه غریزي علاقه دي اول ته دانی د په صحرا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغی مدینه ته خالد ابن الولید رضی الله عنه یو سفر باندې تلو به چراغ ځان سره راوړي نو کله چې پاخه کړو د رسول صلی الله علیه وسلم مخ ته کې خو د نور ملګریم کې ناستو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زمان ندی خو ځکه زمونږ د علاقې ندی مکم غریزه علاقه غلطم دانی نو پیغمبر دا ونی چې دا حرام دی وی زمان ندی خو وته تاسو خوري خو زه نه خورم زمان ندی خو دغه شند عرب چې لکه د میخ غوخه او د قسم ساروی دوی بدی شي نه خوري وجه دا چې دوی مخ ته دا نشته او دوی سره عادت لري زموږ خلکو سره عادت نو سړی چې اس غوخه به څنګه خورو او دا خو مونږ چې نه ده خوړل تا نه ده خوړل مطلب دا نه چې حرامه کوم علما چې دا وی چې دا نه ده جایز نه غو یو دلیل بیانې امام ابو داود امام نسائی امام ابن ماجه راوړی ويجنها النبي صلى الله عليه وسلم عن لحوم الخيل والبغال والحمير ورسول صلى الله عليه وسلم من كرينا دا استغوخنا او دا قدشر دا غوخنا او دا خر دا غوخنا خدا روایت سندن کمزوره امام بخاری امام بیهقی او امام نسائی او شیخ البانی رحمهم الله لا يطول بخ دا ټول وی چې دا روایت سره د سندن کمزور ہے اوس کمزور روایت ترالی او غلط امامان کمزور کی او دا حدیثو مقابله به څنګه کې جواب صحیح بخاری صحیح مسلم کې والله اعلم دغه بعد یو سوال کړی چې آیا دا خبره صحیح ده چې وسړی وکاله بانګوي نو دی به د جهنم نه بچ کی الجواب دو حدیثونه دی باره کې راغلي اولنی حدیث عبد الله بن عباس وی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده من اذن 7 سنین محتسبا كتب الله له براءة من النار چې وکاله بانګوي د ثواب په نیت باندې الله به د جهنم نه سړی آزادای او دا حدیث سندن کمزور دی ځکه چې دی کې یو راوی دی جابر الجعفي او علماء وی وکانه کذابا وغدر وجن انسان دویم روایت عبد الله بن عمر او دوه روایتونه امام ترمذی او نور امامان هم راوړي هغه کې د دې چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې من اذن 7 سنین احتسابا كتب له براءة من النار دا ما قشان او دم سندن کمزور ځکه چې دی کې راوی دی محمد ابن الفضل
او دا راوی ضعیف راوی دی خصوصا د عمر په اخرنۍ حصه کې به د ګډې وډې ویلي او دا روایت د هغه وخت د عمر زیات شوی په وخت کې دا خبره کړې او شیخ البانی د دوه روایتونو کمزوري کړي نو حدیث دي اوس دي کمزوري دي او دې کې څه شک نشي چې بانګ ویل دا یو غټ عمل دی رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې د دوی دا سټونه د دوی دا مړی د قیامت پر ورځ ډېر اوږدي الله به دوی له ډېر اجر ورکړي بل دا چې ستا په دې جومات کې بانګ وي څومره کسانو ته چې دا بانګ ورسېدو د دې په اندازه به الله تعالی اجر درکړي دې کې څه شک نشته بل دا چې رسول صلی الله علیه وسلم د امانتګر دي یعنی امانتګر دي په وختونو باندې دوی خلکو ته اعلان کوي چې راشي منزله او ځکه تفصیل د نظم دي کې د علماو اختلاف دی چې بانګ ویل غوره دي که امامتي کول غوره دي څوک یو سوي څوک بل سوي زما خپل ځان زړه په دې مطمئن دي چې امامتي د بانګ ویلو نه غوره دي او وجه د هغې دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله امامتي کړې ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د خپل ژوند کې بانګ داسې نه دی ویلی یو بعض خلک دا بیانوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر بانګ ووي او دا ګټې او دا ونې او دا هر څه وخوځېدو دا ټول کمزوري روایت دی صحیح داسې روایت نشته والله اعلم د هغې نه بعد یو ورو سوال کړی دی وایي د محرم په میاشت کې واده کول جایز دی او که نه الجواب د محرم میاشت هغه کوم کې چې موږ یو او د دې مبارک کې ډېر خزعبلات او پالتو خبرې زموږ په معاشره کې او قومونو کې شته وجه د هغې دا ده چې د علم کمی او په موږ کې ما سره اکثر خلک په دې خبره اتفاق نه کوي خو که نیکې هم څه پروا مې نشته ځکه چې خبره مې صحیح ده او هغه ده چې دینداري اوس ډېره شوې ده مخکې ډېره کمه وه وایي نه یاره پخوانی وخت ښه و که ښه وی په نسبت د دې چې مینه محبت و خلک رښتیني وو دغه وایه په دې اعتبار سره خو په دې اعتبار سره که ورته ښه وی چې دینداري ډېره وه نو ده به ستا خبره کمزوري ده نه یې منو عوام خو پرې د علماو سره هم علم ډېر نه و ډېر لږ علما به و چې هغه به پوه و خو خصوصا زموږ په علاقو کې د علماو سره دومره خاص علم نه و نو چې څه به په کتاب کې لیکلي هغه به بیانول او د هغه سره بل کتاب وم نه نو کوم کتاب چې به ورسره هغه به بیانو بغیر تحقیقه کور کې به ورسره خلاصه ملاصه د کتابونه پراته و او چې ته به تپوس ته ورغلې حمله به یې کړه په هغې باندې به یې راواغوستې په هغې کې چې به څه لیکلي و هغه به یې تا ته ووایي خو اوس په هغې دلیل شته دلیل دی خپله د پته چې دلیل څه ته وایي دا د پته نشته هغه بعض داسې مولیان یې که لکه یو عالم تذکره کوله وي دغه جهالت ته خبره کوله چې براینام عالم او مولاو خلک پسې راغلي وي زمونږ مسله ده د میراث پلانې مړلی و پلانې ته شاته پاتې دي اوس د نور دا خبره خو واضح ده خو چې د پلاني ته به کې څه میلاویږي که نه اوس د کتاب بل وګورو سبا به تاسو ته ووایو هېڅ خبر نه کتاب وګورو کتاب خو علما ګوري سبا له ورته بیا ووایي چې خفه نه چې خو ستا نوم ما په دې کتاب کې ونه موندو نو په دې میراث کې ستا حصه نه رسي کتاب مې ډېر ولټو را ولټو خو ستا نوم پکې نه و چې ده پکې به حصه رسي او داسې یعنې لطیفه نه ده ګوره داسې تاسو ته حقیقت بیانوم ګوره وسایل نه و ګاډي نه و د ګرځېدو طاقت ته چا دومره نه کړي چې لرې لرې لاړ شي کتابونه نه و غربت و نو د علم کمی و چې څه یې موندلي یې بیان کړي دغه پخوانو مشرانو نه دا خبرې موږ ته پاتې شوي دي او دا په اصل کې د شیعګانو خبرې ده د سنیانو نه دي د محرم په میاشت کې به واده وایي نه کوي ولې وایي په دې میاشت کې حسین رضا شهید شوی ده بې شرمه ته د هغه میاشت کې چې هغه پکې شهید شوی دی ته د هغې ودونه پکې کوي بله دا په دغه میاشت کې شربت تقسیمول او په دې لسم محرم باندې د غم اظهار کول او تورې جامې اغوسته
او دیګونه باندې کول او یو شی بل شی تقسیمول دا نشي زموږ علاقو کې څه وایي تاسو شتي که نشتي شتي اوس هم لږ لږ شتي الحمدلله چې ډېر ختم شوي او بیا هم شتي او د نږدې ورته پورې مشرانو نه تپوس وکړه او به د قصه بیان کړي دا چاته پته هم نه وه چې په دې ورځ باندې الله موسی علیه السلام له نجات ورکړی فرعون یې تباه کړی دې نه خو څوک خبر هم نه وو د دې نه خبرو چې په دې ورځ حسین رضی الله عنه په کربلا کې شهید شوی د دې نه خبرو هغې په رڼا کې دغه پالتو خبرې اوس هم خلکو کې پرتې دي په دې میاشت کې ودونه د ډېرو صحابه کرامو نه الحمدلله ثابت دي چې په دې میاشت کې هغوی ودونه کړي نو په دې میاشت کې واده کول دا غوره خبره ده ولې غوره ده نه ولې غوره میاشت عزتمن میاشت په اشهر الحرم کې ده نو په اشهر الحرم کې واده کول خو ډېره ښکلې خبره داسې پالتو خبره چې دې میاشت کې واده دا ناروا دی دا یو خور سوال کړی دی چې د یو زنانه برېت راوخیږي یا ږیره راوخیږي دا لرې کولی شي او که نه الجواب د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې هغه لعنت ویلی دی په نامسه او په متنمسه باندې او نمس بعض علماء چې مخ ټول ویښته او بعض وایي نه د روزو دی ویښتو ته وایي نو د روزو نه ویښته اخیسته دا خو اتفاقا حرام دی زنانه او که نر دی د روزو نه ویښته نشي اخیستی پاتې دام اتفاقی مسله ده یو خو اتفاقی دغه شوه دویمه اتفاقی دا شوه چې د زنانه کله برېت راوخیږي او ږیره راوخیږي نو دی لرې کولی شي وجه دا ده چې د دې سره دا بده ښکاري بل د خاوند پکې رغبت نه وي سبحان الله د ښځې چې برېت راوخیږي او ږیره څومره ښکلې ښکاري ښکلې ښکاري داسې ښځې سره به څوک واده وکړي چې ږیره او برېت یې یو هم نه کوي نو سړی چې ږیره او برېت لري کوي دې څنګه ښکاري دې ته هم سوچ پکار دی که نه خو دغه طرف ته ګورو ښځه که ږیره راوخته نو څوک ورله صفت کوي چې ماشاءالله څومره ښکلې ږیره ده سوچه خاون یې طلاقوي که دا ویښته دا نه لرې کوي زه به خپله سړی یم طرف سیم سړی دله جوړ شوی خو دا چې لرې کوي بیا به دته سوی زه څه نه یم بیا به دا بس خفه شي اوس تاسو ته تپوس کوم دی چې لرې کوي دته به بیا سوی بله خبره زموږ په دې پښتنو کې دا مشهور دی چې د کومې ښځې ږیره راوخیږي دا زبرګه ده نو بیا ورته داسې ووایي الله یې داسې زبرګه په تا هم واړي چې ږیره یې ښه غټه او ته بیا خوش قسمته انسان یې چې دا زبرګه د باندې وړېدلې وي دا غټه ږیره نو دا ټولې کمزورې خبرې دي چې د ښځې ږیره راوخیږي دا زبرګه دی زبرګه نه ده دا اکثر عمر چې ډېر شي د ښځې نو ویښته په مخ باندې راخیږي او کله داسې هم کېږي چې یو جنۍ عمر کم وي او ویښته په مخ راوخیږي نو ګوره اتفاقي مسله اولنۍ کومه وه چې روزو نه ویښته لرې کول دا خو ناروا دي دویمه اتفاقي څه شوه چې ږیره او برېت راوخیږي نه لرې کولی شي اختلاف په دې کې دی چې د دې نه علاوه چې کوم ویښته دي دا لرې کولی شي او که نه نو که ضرورت ورته نه وي او ډېر نه بده پرې نه ښکاري نو احتیاط دا دی چې نه دي لرې کوي ځکه چې بعض علما دا وایي نمس دې ته وایي چې د مخ نه ویښته لرې کول که نه ضرورت ورته راشي او بده ښکاري او خاوند ورته وایي چې لرې که انشاءالله به یې لرې کولی شي والله اعلم د یو ورور سوال کړی دی ډېر اوږد سوال یې لیکلی سوال به یې پوره ووایو چې په جواب یې پوه شو وایي چې ما واده کړی دی
او زما 2 بچی دي او مالی حالات زما برابر دي او په خزه باندې خرچه په کور باندې په بچو باندې په دې کې ما څه کمې چرته نه کړې مشکل دا دی چې ما زما خزه د یو بل سره همیشه ورانیو او زمونږ په منځ کې روغه نه راځي یو میاشت مخکې زما د هغې خبرې واورېدې نو هغې ما ته کنځلې وکړې او بدې ردې وویلې او زما په مخ کې هغې اواز وموچت کو او کنځلې وکړې د هغې د لاسه زما غوسه ډېره شوه نو ما وویله او دا مې ورته ووایي چې وجرم دی هغې دا خبره کور ته ورسوله کور والی دا ووایي چې ښه دی خو تاله د وجلو دمکي درکوي او د دې نه مخکې به م وایي دې زما نه په مخه طلاق غوښتو چې طلاق راکړه او طلاق راکړه په معمولي خبره باندې وایي ما طلاق راکړه خو ما به ورته صبر کوو چې دا بچي دي زموږ په منځ کې او دې زر زه طلاق نشم ورکولی بیا هغې طلاق غوښتو زمونږ ژوند ګران شو فیصله م دا وکړه چې د یو بل نه به جدا شو خو دومره ده چې ما ورته دا ووایي چې تاسو له به زه وګورم او هلته به اوسېږئ او د یو بل نه به لرې یو خو زه د څو ورځو لپاره په سفر باندې لاړم او چې رالم نو هغې بچي او هر څه وړي دي د کور نه او بچي م بولي او په دې ځای کې ده چې د غزیم ما ته پته نشته او څه تقریبا 3 هفتې د دې خبرې کېږي اوس سوال دا دی چې آیا به دې ښځه باندې خرچه په ما لازم ده او که نه دویم سوال دا دی چې د دومره وخت چې موږ میلاو نه شو نه ما ته پته شته چې کوم ځای کې ده نو دا ښځه طلاقه شوه او که نه الجواب اصل دا دی چې ښځه د کور نه بغیر د خاوند د اجازت نه نشي وتی بغیر د خاوند د اجازت نه نشي وتی او چې کله ښځه ووته د کور نه بغیر د اجازت نه نو دې نافرماني وکړه د خاوند او کومه ښځه چې نافرماني د خاوند کوي نو په دې ښځه باندې خرچه هغه په دې خاوند لازم نه ده دا خبره یاد ساتئ یو ښځه د خاوند خبره نه مني چې نه مني خرچه پې نشته په خاوند الا دا چې بعض حالات داسې اضطراري لکه علماو بیان کړي مثال لکه د کور نه ووته د یو شي اخیستو دپاره چې هغه لازم و د خاوند نه تپوس ونه زه خیر دی یا د کور نه ووته د علاج دپاره یا د کور نه ووته بغیر تپوسه کور راولیدو دا یریده او دا ووته یا د خاوند سره څه مشکل راغلی او که خاوند ته دا ووایي چې زه ځم په تا باندې کیس کوم محکمه کې او قاضي به ځم نو هغه به پرېږدي نه یې پرېږدي او دا لاړه ووته نو دې ټیم کې نه خرچه به وي په خاوند باندې خو د دې نه علاوه چې ښځه د خاوند خبره نه مني او بغیر اجازته وزي روزي نو دا په خاوند باندې دې خرچه نشته او بیا داسې ښځه چې بچي د نم بوځي او زه یې نه معلوم او تپوس یې تا نه کړی او رابطه هم نه کوي نو د دې ښځې خرچه دا په دې خاوند باندې نشته دویمه خبره د کور نه د دې ښځې وته داسې طلاق خو نه دي نه طلاق ته نه فسخ دی نکاح بیا هم پاتې ده نکاح بیا هم پاتې ده او کوشش موږ ضرور ته وایو چې نصیحت ورته کوو چې کوشش دا وکړه چې خبره طلاق ته ونه رسي وجه دا دی چې په منځ کې کله بچي راشي نو انسان بیا ډېر صبر کوي ځکه چې طلاق و د لاسه بچي ضایع کېږي اکثر نو صبر نه کار اخیسته پکار دی او خصوصا چې د هغوی د مشرانو سره کینی وان خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله وحکما من اهلها الله وی که خبره بالکل نه جوړي نو د دوی طرف نم کسان کینوي د هغوی د طرف نم کسان کینوي که دوی اصلاح غواړي الله به تعالی راسانه کړي او دې کې شک نشي چې دې ښځې غلطي کړې خاوند ته بدې ردې ویل خاوند په مخ کې اواز اوچتول او بیا خاوند ته کنځلې کول او بیا په هغې د پاسه
بچی راویسته د کور نه بغیر اجازت نه وتله او داسې ځای ته چې هغه ځای چاته نه معلوم، ظلمات بعضها فوق بعض، تیرې په تیرو له پاسې دي. او د خاون هم دې کې خطا شوی دی چې هغې ته وایي چې وجنم دي. دا قسم الفاظو نه ځان لرې ساتل پکار چې کله سړي ته پته وي چې د دې نه مشکل جوړېږي. دواړو طرف ته غلطي شوې ده او حدیث کې دا راځي چې ښه خطاکار کم یو دي چې توبه وباسي او د خپلې غلطۍ اصلاح وکړي. نبي هم حتی الوسه کوشش پکار دی چې دوی د یو بل سره جوړه وکړي. والله اعلم. دا یې ورور ناشنا سوال کړی دی، وایي چې ما واده کړی دی د داسې ښځې سره چې د هغې سرمن ته الرجي ده، او چې څومره زه د هغې د مخ ته نږدې کېږم نو زما د ګیرې د لاسه په هغې باندې دانې راخېږي، نو زه د دې ګیرې سره څه وکړم؟ د اوسه پورې خو دا اورېده چې زما د ګیرې د لاسه په ما دانې راخېږي. اوس دا نوې مسله چې د خاوند د ګیرې د لاسه په ښځه باندې دانې راخېږي، نو څه به کوي؟ الجواب، اولنی خبره خو دا ده چې د حدیثونو دا خبره ثابته چې د ګیرې پرېښوده واجب دي. خالف المشرکین وفر اللحى په صحیح بخاري کې مشرکینو خلاف ورزي وکړي، د مشرکینو مخالفت وکړي، ګیرې ګڼې کوي پرېږدئ. او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې جز الشوارب برید سپک کوي، و ارخ اللحى او ګیرې زوړندې کوي. زوړنده ګیره ګوره غټئ، دا اجامتونو د هفتې او 2-3 ورځو ده، دا زوړنده ګیره نه کوي. زوړنده دې ته څوک وایي چې ګیره زوړنده ده؟ نه. ولې یا رسول الله ته دا خبره کوي؟ خالف المجوس، د مجوسو مخالفت کوي، ځکه چې مجوس برید غټي او ګیرې لري کوي. بله خبره ده رسول صلی الله علیه وسلم 11 بیبیانې کړي دي، او جابر رضی الله عنه چې وکانه کثیر شعر اللحیه په صحیح مسلم کې د روایت ته وایي د رسول صلی الله علیه وسلم سمه غټه ګیره وه. امام نسائی چې کوم روایت راوړی کې راځي کث اللحیه، ګڼه ګیره وه، سینه به یې هسې پرته وه. او چې کله به مونځ کوو نو شاته صحابه کرامو ته پته لګېده چې څه وایي په مانځه کې، ځکه چې دا ګیره به خوځېده، د شا نه چې ګیره ښکاري دا وړه ګیره یي، غټه ګیره، وړه ګیره خو نه ښکاري. نو دا غټې ګیرې والا 11 ښځې. داسې د بعضو خلکو خبره جوړه کړې ده چې ګیره دې واده نه کړي. لکه ګیره ولې نه پرېږدوي چې واده وکړي؟ راشه چې زه درته وښیم، اکثر د 2م 3م 4م واده د هم ګیرو والا کړی. دا ګیرې چې نه په دوی کې به نادرن چې ته میلاو شي 2م واده هغه هم په دې کړی چې اولۍ ښځې یا بچي نه کړي یا بیماری او داسې مسلو کې. نور چې د خونه غستو دپاره یې کړي هغه به ګیرې والی 2م 3م 4م واده. الله سبحانه وتعالی په دې ګیره کې یو ښایست اچولی چې هغه په دې بې ګیره کې نه وي. بله چې دا ګیرې والا همیشه ځوان ښکاري او دا بې ګیرې ډېر زر بوډا کېږي. حالانکه خلک وایي د ګیرې سره سړی بوډا ښکاري. نه، څه وجه ده؟ وجه دا چې دا ګیره د ګیرې د ویښته ستا عیبونه پټوي. سرمن را ځوړنده شي، د یو نیم ظالم سرمن نیولي په هغې بلیډ وایي داسې راوچته کړي، لکه دور خو دې بس کې قرار شي. نو سرمن دې رانیولې او په هغې بلیډ وایي او هغه دې هم راوچته کړې په دغې به بلیډ وایي. نو دی چې بیا بهر ته راوځي نو دا سرمنې ټوله یې چې تکه سره شوي او داسې ټوله رپېږي او ړقېږي د خبرو سره او دانې پرې راختلي او په بد حال یې غریب او دا چې ګیرې پرېښودي د هغه سرمنې هېڅ پته هم نه لري چې د لاندې دلته سرمن ځوړنده ده یا هغه کمزوري شوې ده یا پې داغونه راغلي ډېر عمر د لاسه، هېڅ پته یې نه لګي. ګیرې د لاسه الله هغه ټول عیبونه وله پټ کړي. په دې کې تاسو ما سره اتفاق کوئ که نه کوئ؟ کوم ورونو چې نه دي پرېښودي ما ته په زړه کې څه مه راولئ بلکې ځان ته په زړه کې څه راولئ چې کمی په تا کې دی. څوک چې حق بیانوي کمی په هغه کې نه دی، کمی په هغه یو کې دی چا چې د حق باندې عمل نه دی کړی. اوس یو سړی دی دروغجن دی
تا ته دروغ او نقصانات بیان کړو نو پکار دا چې خپل اصلاح وکړي نه دا چې تاسو سره بغض وساتي چې یاره د ولي وایي چې دروغ حرام دي نو ګیره پرې خوده داسې دي دا واجب دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه غټه ګیره وه بیا راځو ضرور دې مسلې ده دا کیدی شي چې چا چې ګیره پرې ښودي ده په د داسې حالات راشي چې شریعت ورته اجازت ورکړي چې ګیره دې لرې کړي کیدی شي ده خو د دې سړي دپاره د بل دپاره نه هغې باندې مثال یو سړی دی اپریشن کوي او په دې اپریشن کې ډاکټران وایي چې لازم به د ګیره لرې کوو لرې کولی شي که نه شي لرې کولی شي یا داسې بیماري پرې راله چې لازم دي چې دې دا ګیره لرې کړي دغسې نه لرې کولی شي خو دا د ده دپاره نقصان ده ته دی نه د بل دپاره اوس د ښځې د مسلې سره به څه کوو نو په هغې کې موږ درته وایو چې داسې کار دې کوي چې کله د ښځې سره مباشرت کوي او میلاویږي داسې دوایانې استعمال کړي په دې مخ باندې د زنانه چې دې ته د الرجي نه راځي داسې هم کیدی شي او داسې هم کیدی شي چې مخ ته یې مه نږدې کېږه او دا خبر به کې یاد ساتئ کیدی شي په ده باندې ګیره لرې کړي او بیا یې الرجي ختمه نه شي نو بیا به څه کوو اوس کې الرجي بیا د بریتونه وي برېت هم بیا لرې کړي او بیا که په جسم باندې بل ځای کې ویښته نو بیا نو داسې نه چې دی دا ګیره لرې کړي چې ښځې ته الرجي ده او الرجي پې نه راځي او ګیره لرې کړي او بیا هم الرجي راځي نو دا خو بیا نقصان شو د ګیرې نه هم خلاص کړو او هغه کم کمی چې و نو هغه ختم نه شو نو نشي لرې کولی دا ګیره و دې لپاره دغه حل دی کوم چې موږ بیان کو والله اعلم دا یو ورور سوال کړی دی وایي چې زه ډاکټر یم ما ډاکټري کړې ده او ما یو حدیث اورېدلی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله انسان مړ شي نو د ده نیک عمل بند شي الا د دریو کارونه په کې یو دی او علم ينتفع به هغه علم چې هغې نه خلک فایده اخلي نو زما دا اراده ده چې زه په انټرنیټ باندې یو سایډ یو موقع جوړه کړم او په هغې باندې کتابونه د ډاکټرۍ او په هغې باندې خپل درسونه او کورسونه به نشر کوم د دې لپاره چې څوک ډاکټري کوي چې هغوی زما د دې علم نه فایده واخلي او د دې به زه پیسې نه اخلم نو آیا دلته په دې حدیث کې مراد علم شرعي دی او که علم دنیوي دی الجواب د شیخ ابن عثیمین رحمه الله لقاء الباب المفتوح چې څومره لقاءات یې هغه چاپ شوي دي او په هغې کې د شیخ رحمه الله نه دغه شان سوال شوی نو شیخ جواب هم دا ورکړی دی چې ظاهر د حدیث نه خو دا ښکاري چې دا خبره عامه ده عامه ده ټول علم ته هر هغه علم ته شامله ده چې هغه فایده ورکوي او په علمونو کې بیا اوچت علم هغه دی چې هغه دیني دی دیني علم به ډېره فایده ورکوي خو دا باقي علمونو په کې هم داخلېدی شي نو ډېر ورته موږ دا وایو چې ستا دا کار چې کوم دی انشاءالله الله به تعالی په دې باندې اجر درکوي خصوصا چې کله ستا ورسره دا اخلاص ته پکې او په دې نیت کې کوو چې مسلمانانو ته ترقي میلو شي او د دوی د ځوانان مخکې شي او دوی په ډاکټرۍ کې او په دنیوي علومو کې د دوی یو برخه شي نو انشاءالله دا هم په دې حدیث کې دننه راځي چې دی کله مړ شو او دې خلکو ته دغه لار اسانه شي او د امت خدمت یې پرې کوو او ترقي کړي و امت الله به له دې اجر ورکوي باذن الله تعالی فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره چا چې ذره برابر خیر وکړو هغه به ورته میلاو شي او چا چې ذره برابر شر وکړو هغه به ورته میلاو شي نو دی سړی د خیر اراده یې کړې ده ډاکټر دی او دومره وخت ورکوي او دومره خرچه کوي او دا د دې دپاره چې د مسلمانان مخې ته لاړ شي او تکړه شي د دوی د ځوانان شک نشي چې الله به له دې اجر ورکوي چې کله به د عمل کې اخلاص وي او الله دې د دوی نه د عمل قبول کړي والله اعلم دا یو ورور سوال کړی دی چې آیا دا خبره صحیح ده چې په کوم وخت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړ کېدو وفات کېدو په هغه وخت کې د هغه سر چې دی د علي رضی الله عنه په سینه باندې پروت الجواب ثابت خو په صحیح سند سره دا دی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تو وفات کېدو نو د هغه سر
د عائشه رضی الله عنها په سینه باندې پروت او پای کې روایت دا وره په صحیح بخاری صحیح مسلم کې د عائشه رضی الله عنها وی چې کله پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې د اخري بیماری رااله او پای کې وفات شو نو د هرې بیبي نه به ته پوس کو چا سره چې نمبر وي سبب کمزې کېم سبب کمزې کېم یعنی اشاره ودی ته چې د عائشه رضی الله عنها نمبر به کله راشي نو بیبیانو تم پته ولګید چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کور او هغه ځای خوښت نه اجازه ته ولا ورکو نو یو خو اجازه ورکو بیا هم اق ورز پکې مراله کما چې و په خپل د عائشه یعنی دغه نمبر ناغوی چې قبضه الله بین سحری و نحری ودفن فی بیتی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر یې خو دیو د حلق او د کم ځای چې سینه شروع کی دی په دې منځ کې په دې سینه باندې رسول صلی الله علیه وسلم د سر پروتو الله وی په هغه ذکر د پیغمبر نه ساوا غستو دم بیا د عائشه شرف ته چې دغه په کور کې خخ کړی شو مشهور حدیث ته په صحیح بخاری کې عائشه رضی الله عنها وی چې کله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ځن کدنو نو عبد الرحمن ابن ابي بکر رضی الله عنهما د ابو بکر صدیق زوی وانا مسندته الى صدري او پیغمبر دا سر چې زما په سینه باندې وی خو ده او د عبد الرحمن رضی الله عنه سره مسواک تازه او غیب د خلق یو فابده رسول الله صلی الله علیه وسلم بصره رسول صلی الله علیه وسلم چې دغه هغه ته راشي وکړو او څه ویلې نشو نه ماته پته ولګید چې مسواک ته زړه کی نیمه مسواک واغستو فقدمته ونفضته وطيبته امي بده خلق پاک کو وړکه می کو صفا می کو بیا می رسول صلی الله علیه وسلم فما رايت النبي صلى الله عليه وسلم استنى استنانا قط احسن من ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې تدیسی په مسواک نو لیدل لکه څنګه چې په دغه ورځ مسواک ډیر په شوق او ذوق سره ځکه چې د پتو چې الله سره ملاقات کو نو بیا دا وی چې وکانت تقول مات بین حاقنتي وذاقنتي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېدو نو دا سرم دغه عائشه رضی الله عنها په دې سینه باندې بعض روایتونو کې دي راځي چې شیعاګانی ذکر کوي چې دا غسر د علی رضی الله عنه په سینه باندې او د ټول کمزوري روایت ټول کمزوري نورس نشته خو شیعاګانو دلته د عائشه سره نه لګي نو چې نه لګي نو سې چلو کو راځي د پاره به دغه حدیثونه چې کمزوري دي هغه مشهور کړو نو دا نه دي ثابت چې د مرګ په وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځن کدن په وخت کې د غسر د علی رضی الله عنه په سینو دا نه دي ثابت والله اعلم